د بونیر د تاریخ د ټولو نالویا او بدترین سانحه د نن نه پیله داسې واقعیا کله هم نه ورغلې چې په هغې کې صرف او صرف په 100 منټه کې د 300 نه سیوا قیمتي زندګۍ ضایع شوې. په زرګونو خلک د خپلو کورونو نه بېکوره شوه او د 400 نه سیوا ځناور په دغې اوبو کې لاو شوه. دا صرف یو قدرتي آفت نه و بلکې د بونیر په زړه باندې لګېدل یا زخم دی کوم چې به تر د کلونو پورې یاد وي. نننۍ ویډیو ما د تنقید یا سرشهرت لپاره نه ده جوړه کړې بلکې دا زمونږ یو ذمهواري ده د کومو خلکو کورونه چې د دې ملبې د لاندې دي او د کومو خلکو فصلونه چې د اوبو وړي دي او په خاص طور سره هغه سفید پوشه خلک کومو خلکو چې د متاثرینو له په خپلو کورونو کې ځای ورکړي چې د دغې خلکو مدد وکړي شي. د باران نه بعد د بونیر دغه درې کلي قدرنګر، بشونی او ګوکڼ کوم چې د دې باراني اوبو د لاسه ډېر زیات متاثر شوي دي. په نن ویډیو کې به تاسو ته صرف منظر نه بلکې د دې ځای ضرورت ښیو. موږ له څه کول پکار دي، په کوم ځای کې زمونږ کمیانې دي او زمونږ ذمهداري څه جوړیږي. د آسماني موړ نه رالو جوړ بازار ته. جوړ بازار کې د زاهد سره د میلاوېدو نه پس د دې ځای نه سیده روان شو هغې کلیو طرف ته کوم ځای چې دا ټول نقصانات شوي دي. زمونږ ملګري زاهد او عثمان بایی د خپل وس مطابق د تېرې 2 ورځو نه د دغې متاثره خاندانونو سره ولاړ دي. نن مونږ هم فیصله کړې وه چې اول به لاړ شو لاسنیوې له او بیا به لاړ شو هغه ځای ته کوم ځای کې چې دغه متاثره خاندانونه دي. دلته د رارسېدو سره یو دم هر څه بدل شو. د باران دغې اوبو د دې ټول کلي شکل بدل کړی. د علاقې ځوانان او مشران د لاپته خلکو په تلاش کې او د حکومت نه د غټې مشینرۍ ډیمانډ کوي چې دا ځګونه د کشۍ او بیلچۍ په ذریعه کتل ډېر زیات ګران و. دلته د خلکو ډېر زیات نقصان شوی و. اصلي نقصان د هغه چا شوی و د کومو خلکو کورونه چې د دې سیلاب نظر شوي و. د بونیر په دې کلي کې ځای په ځای د هیوي مشینرۍ ضرورت و. ملګرو دا په پیر بابا کې قدرنګر کلی دی. دا هغه ځای دی په کمې کې چې د پرونو پورې خوشحالیانې وي او نن د دې نه د ملبې یو ډېر جوړ شوی دی. د دې ځای د کورونو لینټرې په ځمکو باندې پرتې دي او د ټولو نه زړه خپونکې واقعه دلته راغلي وه چې دلته په یو کور کې د واده پروګرام او اچانک دغه سیلاب راغلی دی او ټول خلک یې د ځان سره وړي دي او په دغې لاشونو کې تقریبا 4-5 لاشونه تر اوسه پورې هم نه دي پیدا شوي. چونکې تاسو ته پته ده ګرمي هم ډېره زیاته ده او ورځې هم تېرېږي او نن د دې واقعې 4مه ورځ ده. د دې علاقې خلک ډېر په بېبسۍ سره انتظار کوي چې کاش چېرته هیوي مشینري راشي او دا ملبه لرې کړي او موږ ته دغه خپل لاشونه میلو شي. د دې کلي تقریبا 30% کورونه او پټي د دغه سیلاب نظر شوي. ملګرو د دې نه پس موږ راورسېدو بشونی کلي ته. دا یو داسې کلی دی کومې چې تقریبا 70% آبادي د دې سیلاب نظر شوي ده او دا ټوله واقعه صرف او صرف د 5 نه والا د 10 منټ واقعه وه. د دې لوکل خلکو موږ ته وویل چې اچانک یو شور شان شروع شو او بیا د بره نه د اوبو یو ریله را روانه شوه او بیا زموږ د سترګو د مخې پوره کورونه د دغې اوبو سره را روان او ډېر په لږ ساحت کې په دغې اوبو کې غیب شول او اوس هم په دې کلي کې ډېر زیات خلک د دې ملبې د لاندې لاپته دی. د علاقې او مختلف قسمه د تنظیمونو ملګري راغلي وو او دغه ملبې لرې کوله او کم لاپته خلک چې دی د هغو تلاشي کوو. د بشونی کلي په دې حادثه